تازه د پاکستان لپاره تباه کوونکی خبر راغی. پاکستان له سترو ننګونو سره مخ شو. په روان مالی کال کې به پاکستان بهرنیو پورونو لپاره څومره سود ورکوي بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. پاکستان باید د نوي مالی کال 2024 او 2025 په موده کې 9215 میلیارد روپۍ د بهرنیو پورونو د سود ورکړي. د پاکستان فدرالي حکومت د سږ کال بودیجی طرحې اسناد ښیي چې د دې هیواد له 3000 میلیارد روپیو ډیر پور کې د سود ورکولو کچه 50% ده. د یادونې ده چې د پاکستان خزانې یا مالی وزیر محمد اورنګزیب پرون د خپل هیواد پارلمان ته د فدرالي بودیجې طرحه وړاندې کړه. د پاکستان حکومت د راتلونکي کال لپاره د مالیې له لارې د عاید ترلاسه کولو اټکل 2900 میلیارد روپۍ دی او له مالیې پرته عاید 4015 میلیارد روپۍ اټکل شوی دی. دغه راز حکومت اټکل کوي چې راتلونکي کال به له بېلابېلو لارو نږدې 1500 میلیارد روپۍ پور ترلاسه کړي. حکومت په همدې یو کال موده کې د 1350 میلیارد روپیو سبسایډي ورکول وړاندیز کړی دی. پاکستان حکومت د بودیجې په طرحه کې وړاندیز کړی چې د تیلو له لارې به له پاکستانیانو ترلاسه شوې مالیه نوره هم زیاته کړي. د پاکستان خزانې وزیر پارلمان ته د بودیجې په تړاو وړاندیز شوې لایحه کې وړاندیز کړی چې د پټرولیم لیوې په نامه مالی کچه د یو لیټر پټرولو او ډیزلو لپاره 80 روپیو ته لوړه شي چې اوس د یو لیټر تیلو لپاره 70 روپۍ ده. د پاکستان خزانې یا مالی وزیر محمد اورنګزیب پارلمان ته د 6.9% زیان بودیجې طرحې وړاندې کولو پر مهال د پارلمان غړو ته وویل د راتلونکي مالی کال لپاره د 2112 میلیارد روپۍ د دفاعي لګښتونو لپاره په پام کې نیول شوې او دغه راز یې وړاندیز کړی چې د پرمختیايي پروګرامونو لپاره به 1400 میلیارد روپۍ ځانګړي شي. د خزانې وزیر پارلمان ته د بودیجې طرحې وړاندې کولو پر مهال وویل په فدرالي عایداتو کې به د صوبو یا ایالتونو ونډه 1438 میلیارد روپۍ وي. د راتلونکي کال اقتصادي ودې کچه به احتمالا 3.6% وي او د انفلاسیون یا ګرانۍ کچه به ښایي 12% ته رسیږي. د مالی وزیر په خبره د ملکي ادارې لګښتونو لپاره 899 میلیارد روپۍ په پام کې نیول شوی او د تقاعد لګښتونو لپاره د 1014 میلیارد روپۍ ځانګړي کول وړاندیز شوی دی. د هغه په خبره د بریښنا، ګازو او ځینو نورو برخو د سبسایډي لپاره 1330 میلیارد روپۍ ځانګړي کولو وړاندیز شوی دی.